بسم الله الرحمن الرحیم. سلام او سهار مون نیکمرغه. نن یک شنبه ده، خدای دې وکړي روغ جوړسی. د رون سهار خبرونه ده په ژوندۍ بڼه تاسو له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. په یو حساب د اختر څلورمه ورځ ده، خو په یو حساب که بیا وګورو نو د اختر هغه درې رسمي ورځې پای ته رسېدې. نن به په پلازمینه کابل او د هیواد په ټولو ولایتونو کې رسمیت دي. زده کوونکي به ښوونځیو ته ځي، محصلین به پوهنتونونو ته ځي. هغه کسان چې دندې لري د هغوی رخصتي هم خلاصه شوه، هغوی به دندو ته ورځي. خو هغه کسان چې په کورونو کې دي نو د هغوی لپاره لږ فرصت شته دی. هغوی کولی شي چې نن چې د اختر څلورمه ورځ ده، دغه ورځ ولمانځي، خپلو خپلوانو کره ورشي، او که د اختر په درې ورځو کې دوی سره وخت نه و نو کولی شي له دغو پاتو ورځو نه استفاده وکړي. ځینې کسان بیا داسې وایي چې د میرمنو اختر تر اوو ورځو پورې وي. نو هغه میرمنې چې غواړي دغه اختر اوو ورځې تجلیل کړي، ستاسو لپاره ښه موقع ده. ورشئ، اختر مبارکي وکړئ او له ژوند نه هم خوند واخلئ. یو ځل بیا دې هم اختر تاسو ته مبارک وي. تاته عبادت مو د الله جل جلاله په دربار کې قبول شه. په دې هیله چې درې ورځې اختر مو په خیر، خوشحالۍ او آرامۍ سره پای ته رسولی اوسئ. درې ورځنی اوربند هم پای ته ورسېدو. په دې هیله استو چې په راتلونکي کې چې کومې زمینه سازي یا موقع د سولې د خبرو اترو لپاره رامنځته کیږي، هغه په هیواد کې په یو دایمي سوله او په دایمي اوربند باندې بدل شي. قرار داسې و چې د روژې مبارک په جریان کې د کمکي اختر نه مخکې د استانبول ناسته ترسره شي، چې د دغې ناستې لپاره افغان مشران او افغان ولس ډېر په تمه و چې حداقل موږ له دغې ناستې نه مثبته پایله ترلاسه کړو او سولې ته ورسېږو. خو متاسفانه وی ډېر آیت درست آیت دغه ناسته وځنډېده. په دې هیله چې په نږدې ورځو کې دغه ناسته ترسره شي، د افغان سولې لپاره پکې مثبتې خبرې اترې وشي او حداقل دغه خبرې اترې په دایمي اوربند او په داسې یو وضعیت باندې تمام شي چې د کومې پیښې چې موږ په تېرو ورځو او د روژې د مبارکې میاشتې په جریان کې د هغې شاهدان پاتې وو، هغه پیښې تکرار نشي. نن بیا هم په خپرونه کې واضح ما حشمت لږ ناروغه دی. دعا وکړئ چې حشمت ډېر ژر ښه شي، خپرونې ته راشي. خو له تاسو نه مې هیله دا ده چې د خپرونې تر پایه پورې له ما سره پاتې شئ. یوازې مې مه پرېږدئ. نن یک شنبه ده، که دندو ته ځئ وختي حرکت وکړئ. د اختر په درې ورځو کې هم موږ د جدي ګڼه ګوڼې، د ترافیکي ګڼه ګوڼې او د بیروبار شاهدان وو. نن چې د رسمیت اوله ورځ ده نو طبعا حتما بیا هم له دغه ستونزې سره مخامخ کیږئ. کوشش وکړئ هغه کسان چې هر چیرته ورځئ لږ وختي حرکت وکړئ، تر څو په وخت ورسیږئ. هغه کسان چې په اداراتو کې تاسو ته په تمه وي، تر څو تاسو د هغوی کارونه هغوی ته خلاص کړئ، نو هغوی په تمه مه پرېږدئ. د خپرونې په دوه ساعتونو کې له ما سره هم ملتیا وکړئ. تر نهه بجو پورې نن بیا هم ستاسو د کورونو قربانۍ یاستو. هیله مو دا ده چې له خپرونې نه خوند واخلئ. یو بله خبره دا ده چې خدای دې وکړي چې تاسو برېښنا ولرئ، ځکه پلازمینه کابل او د هیواد یو شمېر ولایتونه په دې ورځو کې بیا هم د برېښنا له ستونزو سره مخ دي. خدای دې هغه کسانو ته انصاف ورکړي چې بمونه وړي، د برېښنا په پایو کېږدي. پلازمینه کابل او د کابل یو شمېر ولایتونه حداقل د اختر په دریو شپو کې هم تکه تیاره وه. هیله مو دا ده چې مسؤولین، امنیتي کسان، کشفي ارګانونه دغه موضوعات جدي ونیسي. که یوه ورځ دغسې پیښه رامنځته کیږي نو حداقل د دویمې ورځې لپاره دوی باید ځینې تدابیر ونیسي. په هغو سیمو کې چې د برېښنا پایې له ستونزو سره مخامخ کیږي، له ولس نه مو هم هیله همدا ده چې تاسو هم دغه موضوع ته لږ توجه ولرئ. حداقل په هغه سیمه کې چې اوسیږئ بیداره اوسئ. که یوه ورځ دغسې پیښه رامنځته کیږي، راځئ غفلت یادو. که دویمه ورځ دغسې یوه پیښه رامنځته کیږي نو دا بیا د منلو وړ نه دی. تقریبا پنځم، شپږم، شاید لس ځلو نه هم ډېرې چې په یوه سیمه کې برېښنا له ستونزو سره مخامخ کیږي. په دې هیله چې تاسو هم همکار پاتې شئ، د برېښنا له کارکوونکو سره د اختر په شپه برېښنا کې ستونزه رامنځته شوه. د برېښنا کارکوونکي د اختر له لمانځنه مخکې ورغلل چې پایې بیرته ورغئ، تر څو تاسو آرامه، خوشحال اختر تجلیل کړئ، برق وسي، خپرونې ووینئ او له ژوند نه خوند واخلئ. خو متاسفانه چې کله کارکوونکي هلته ورغلل، بیا هم بله چاودنه رامنځته شوه. ما این چاودنه کړه چې د دغې چاودنې له وجې د برېښنا شرکت یو کارکوونکی ټپي شوی دی. عاجله روغتیا ورته غواړو. د دوی په عمر د برکت شي او الله د دوی ته توفیق ورکړي.
تاسو موږ ته خدمتو کې او هغه کسانو ته هم د نیکی هدایت غواړو چې ورزی بمونه د برېښنا په پایو کې دي. بیا هم نن په خپرونه کې میلمانه لرو، د خپرونې په دوه ساعتونو کې چې ستاسو د کورونو قربانه یاستو د خپرونې په لومړۍ برخه کې ښاغلی هدایت الله پاکتین د پوهنتون استاد به له موږ سره میلمه اوسي. نن به له ښاغلي استاد سره په اختلاف نظر باندې خبرې اترې وکړو. تاسو ټول پوهیږئ چې موږ او تاسو ټول حتما له دغې موضوع سره مخامخ کیږو. اختلاف نظر په هرې موضوع کې رامنځته کیږي، که هغه په رسمي ځایونو کې اوسي، که هغه په کور کې اوسي، که هغه د دوستانو په منځ کې اوسي. اختلاف نظر څه ته وایي، ولې رامنځته کیږي، څنګه موږ کولی شو که په یوه جمع کې اوسو به حداقل یو مشترک نظر تایید کو، که نظر نه تاییدیږي، د نظریاتو اختلاف موجود اوسي، دغه موضوع څومره ګډوډي رامنځته کولی شي، او که هم نظر اوسو په یو موضوع باندې توافق نظر ولرو، څومره کولی شو چې د یوې ستونزې لپاره یا د یوې معضلې لپاره او یا هم د یوې موضوع لپاره زر د حل لاره پیدا کړو او له نورو سره په اتحاد او اتفاق اوسو. د دې ترڅنګ ښاغلی ډاکټر نوزادی به هم نن په خپرونه کې له موږ سره وي. د داخلي ډاکټر دی، دغه فصل هغه فصل دی چې ماشومان د احصالاتو په برخه کې حتما د ستونزو سره مخامخ کیږي. له ښاغلي ډاکټر صاحب سره به په همدې موضوع باندې خبرې اترې وکړو چې عوامل څه دي، څنګه کورنۍ کولی شي په دغه فصل کې چې هوا هم د ګرمېدو پر مخ روانه ده دغه موضوع جدي ونیسي، د حل لارو چارو ته به یې هم اشاره وکړي. د دې ترڅنګ دا چې نازولو ماشومانو ته په دغه فصل کې څه ورکړل شي، دا چې دوی له دغه ستونزو سره نه مخامخ کیږي، او د دې ترڅنګ ډاکټر صاحبان دې موضوع نه هم یادونه کوي چې کله چې ماشومان یا هم مشران له دغې ستونزې سره مخامخ کیږي، نو د وجود مقاومت لږ راښکته کیږي، دا چې د وجود مایعات ضایع کیږي، ماشومان یا مشران له ستونزو سره مخامخ کیږي، له کومو خوړو نه استفاده وشي تر څو د دوی وجود اصلي حالت ته راوګرځي. ښاغلی عتیق الله رسولي چې د SSP بنسټ مشر دی، دی به هم نن په خپرونه کې له موږ سره اوسي. دوی سره بر پر دغه موضوع باندې خبرې اترې وکړو، دا چې ځینې به کسان ورزی به نور هیوادونو ته په قاچاقي شکل سره دوی مهاجر کیږي، څنګه کولی شو چې د دغه غیر قانوني قاچاق مخنیوی وکړو، ځوانانو ته انګیزه ورکړو دا چې دوی له هیواد نه بهر لاړ نه شي، او حداقل که ځینې کسان ځي موږ څنګه کولی شو چې دغه غیر قانوني مهاجرتونه په تحصیلي مهاجرت باندې بدل کړو، زمینی لارې چارې څنګه ورته برابرېږي، هغه کسان چې له هیواد نه بهر اوسیږي که دوی کار کوي، د کار ترڅنګ دوی څنګه کولی شي چې خپلو لوړو زده کړو ته هم ادامه ورکړي. له ښاغلي رسولي سره به په دې اړه خبرې اترې وکړو چې آیا دوی تر دې دمه آیا توانېدلي د دغې موضوع په اړه کوم رغنده ګام پورته کړي، ګامونه څومره موثر تمام شوي، که تر دې دمه یې کوم کار نه ده ترسره کړی، که په آینده کې تصمیم لري چې دغسې یو کار ترسره کړي، په دغه بنسټ کې کوم کسان له دوی سره دي، او که تاسو کولی شئ چې له دوی سره په دغه برخه کې همکاري وکړئ، څنګه کولی شئ تاسو دوی را پیدا کړئ، او حداقل د هغو ځوانانو لپاره چې تر دې دمه یې لوړې زده کړې نه دي کړي یا له هیواد نه بهر اوسیږي د تحصیل زمینه د دوی لپاره برابر شي. په وروستۍ برخه کې چې د پوښتنې برخه ده، ښاغلی خالق ځاځی به له موږ سره میلمه وي. د کابل د ولایتي شورا مشر ده. وروستی وضعیت تاسو ته معلوم دی، له دوی سره پر امنیت ترور هدفي وژنې او هغه موضوع چې د خپرونې په پای کې ما هغې ته اشاره درلوده چې په دې وروستیو کې موږ د برېښنا په برخه کې واقعا له ستونزو سره مخامخ یاستو، ولې دغه موضوع جدي نه نیول کیږي، د برېښنا شرکت په دغه برخه کې باید کوم کارونه ترسره کړي، د بلس همکاري څومره کولی شي په دغه برخه کې ګټه بر تمام شي. دغه ټول هغه موارد دي چې نن به د خپرونې په دوه ساعتونو کې چې موږ ستاسو د کورونو قربانۍ یاستو حتما به تاسو د خپرونې په جریان کې د هرې برخې نه جزئیات ترلاسه کړئ. هیله مې دا ده چې د خپرونې تر پایه پورې له موږ سره پاتې شئ. ستاسو اړیکو ته هم نن په خپرونه کې ځای ورکوو. تاسو هم کولی شئ اړیکې راونیسئ، یادونه وکړئ اختر مو څنګه تیر کړی، له کوم ځینه په اړیکه کې یاستئ، ستاسو په سیمه کې وضعیت څنګه دی، او هر هغه موارد چې تاسو غواړئ هغه له موږ سره شریکئ. د دغه ټولو موضوعاتو ترڅنګ تاسو کولی شئ د خپرونې د لا بهبود په اړه خپل نظریات، نیوکې او وړاندیزونه هم نن په ژوندۍ بڼه د موږ سره شریکئ. نظریات به مو ومنل شي، او تاسو کولی شئ چې بیرته چې موږ راوګرځېدو په خپرونه کې اړیکه راونیسئ. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ.
یو ځل بیا هم ستړي مشي هغه کسان چې همدا شیبه له موږ سره یو ځای شوي. رون سهار په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. سهار مو نیکمرغه. خدای دې وکړي روغ جوړ اوسئ، اختر مو هم په خیر او خوشحالۍ سره تیره کړی اوسئ. هر چیرته چې استئ صحتمند اوسئ، خوشحاله اوسئ. کچای سکی نو دارو موشه ښه اشتهات استه غواړو. هغه کسان چې تصمیم لري دندو ته لاړ شي، از موږ هغه خویندې اورونه چې نن تصمیم لري ښوونځیو ته ولاړ شي، پوهنتونونو ته ولاړ شي، په خیر لاړ شئ. ډېره زیاته غیر حاضري مه کوئ، ځکه اختر هم تیر شو. له اختر نه مخکې هم شاید تاسو رخصتي کړې اوسئ، نو وختي لاړ شئ او کوشش هم وکړئ چې ډېر زیات غیر حاضري هم مه کوئ. تخنیکی همکاران وایي چې د خپرونې لومړنۍ اړیکه راپاسل شوې ده د کابل د سب سیمې نه. که زما غږ لرئ، سهار مو نیکمرغه. ستړي مشئ، خپرونې ته په خیر راغلئ. ستاسو اړیکه راپاسل شوې ده. سلامونه زما مونه شکري خو سهار مو نیکمرغه. ټولو لیدونکو اړوندونکو ته سلامونه نیک هیلې. علیکم سلام، ډیره زیاته مننه، خوشحاله او سیستا سهار د هم په خیر. د کابل له ښکلې د سبز ولسوالۍ نه څوک یاستی پر لیکه؟ محمد امین مال د سبز ولسوالۍ نه. امین جانه څه حال لري؟ اختر په خیر تیر شو؟ خیریتي ده؟ ژوند په خیر تیریږي؟ شکر ده الحمدلله، تو ښه دي؟ شکر ده ډېر مهاله پورې انشاءالله خیر. خیر تاسو خواسته الله افتاران دوستان د الله فضل دی. تر دې دمه خو ستاسو په دعا او شکر دی ژوند دی تیریږي. تاسو څنګه یاستئ؟ د سبز ولسوالۍ نه یادونه کیږي چې وخت ښکلې ولسوالۍ ده، سرسبز او شنه سیمه ده. اختر م څنګه تیر کو؟ شاوخوا ته څه خبرې دي؟ ژوند په خیر تیریږي؟ زما غږ لرئ؟ بله، اړیکه پرې شوه. ډېره زیاته مننه له ورور نه چې د کابل د سبز ولسوالۍ نه یې اړیکه رانیولې وه. د کابل د ځینو نورو سیمو تر څنګ د سبز یو له هغو ولسوالیو څخه دی چې آرامه ده، سرسبزه ده، آب هوا یې ډېره پاکه ده. انشاءالله که ژوند باقي وو حتما به یوه ورځ ورشو له دغې ښکلې سیمې نه لیدنه وکړو. ورور ته ښه ورځ غواړو. تاسو هم کولی شئ چې اړیکې راونیسئ، یادونه وکړئ درې ورځې اختر مو څنګه تیر کړی دی، فعلاً چې په کوم ځای کې اوسئ، وضعیت څنګه دی، او د دې تر څنګ نن چې رسمیت راپیل شو تاسو محصل استئ، د مکتب زده کوونکی استئ، نو ډېره زیاته غیر حاضري مه کوئ. کوشش وکئ چې ورشئ. مناسب ځای به م د خبر کول لپاره بټاکئ. یادونه هم وکئ څوک له کوم ځایه له ښکلي ننګرهار ولایت نه اړیکه راوصل شوې ده. سلام، سهار مو په خیر. اړیکه م راوصل شوې ده، زما غږ لرئ؟ بله سلامونه. او د شمشاد نوالو ته ډاکټر فرمانالله خبر کوم د ننګرهار ولایت د کانګو ولسوالۍ نه. علیکم سلام، ډېره زیاته مننه. ډاکټر صاحب ستړي مشئ، تیر شوی اختر مو مبارک، صحه لری، ژوند په خیر تیریږي. ډاکټر صاحب زما غږ لرئ؟ بله تاسو ته سلامونه او تاسو ته اختر مبارک. او د شمشاد نوالو ته ډېره زیاته مننه. خوشحال او سیدی رضیات مننه. د ننګرهار ولایت له داسې یو ځینمو اړیکه رانیولې ده چې کله نوم واخیستل شي نو خلک په ذهن کې بس همدا خبره یاد تراولي چې د شیریخ ځای. څنګه استئ؟ شیریخ مو خوړو، اختر په خیر تیر شو؟ من هم خوشبخت خلک یو چې په کامه کې ځان کوو، په کامه کې کور لرو، کامه کې اوسېږو. او الله تعالی دې وکړي چې د افغانستان ګډ وډ د کامې غونډې اوسي، او د کامې غونډې امنیت ولري، او د کامې غونډې مالي سروره ولس ولري، او معرف ته صحت ته، او د هرې برخې ته د ولس ضرورت لري، به تاسو ولس ته خدمت وشي پکې. او د دې په تمه یم چې الله دې په افغانستان کې امن او سوله راولي. نسبتا اختر نور سیمه ته زمونږ په سیمه کې ډېر خطر شو، او د افغانستان له ډېرو سیمو خلک کامې ته راغله. مونږ یې ښه راغلاس ورته ووایه، هرکلی مونږ وکړو. یاران دوستان راغله، کامه کې سره کېناستو، کامه کې امنیت دی. نو نسبتا کامه کې مونږ باندې اختر ډېر خطر شو. لا هم دعا کوم چې د افغانستان په هر ګوټ کې
همدغه امنیت وسی، سوله وسی، همدغه خوشبخت اخر وسی. الهی امین. ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب. تاسو چلته اوسئ، تاسو هم شیریخ خورئ که نه؟ ستاسو سیمه په شیریخ باندې مشهوره ده، نو تاسو شیریخ نه خورئ، کوشش کوئ چې. ډیره زیاته مننه له اړیکې نه. مو کور موادان خوشحاله اوسئ. ورورو د ننګرهار له کامې ولسوالۍ نه اړیکه رانیولې وه. یادونه یې وکړه چې کاما په اختر کې د میلمنو ځای و. د هیواد له بېلابېلو سیمو او ولایتونو نه کامې ته خلک ورغلي وو. چې کله چې د کامې د نوم نه یادونه کېږي، نو طبعا خلک همدا وایي چې د پشیریخو ځای، د میلې او د چکر ځای. هیواد مو ډېر زیات ښکلې سیمې لري. الله د سولې او امنیت راولي. هغه کسان چې د هر ولایت له هر سیمې نه مینه لري، هلته د ورشي او خوند پخلي له ژوند نه. بیا هم له ښکلي ننګرهار ولایت نه د خپرونې بل اړیکه هم راوصل شوې ده. زما غږ کلرۍ خپرونې ته په خیر راغلی. تیر شوی اختر مو هم مبارک. زما غږ لرۍ؟ او مننه کوم. سلامونه احترامات پښتنه مینه خورکۍ تا ته کوم. بیا خیر خپرونې ټولو مینهوالو ته اختر مو هم مبارک. ډیره زیاته مننه کورم بدان. علیکم سلام. خوشحاله اوسئ. څوک یاستئ؟ د ننګرهار له کومې سیمې نه موږ سره په اړیکه کې یاست؟ او زیاته مننه کوم د سربلي کې وصل شوی. زه له کشنۍ له ننګرهار ولایت کامې ولسوالۍ. د کامې ولسوالۍ نه. اختر څنګه ورور جانب؟ څه مصروفیت لرئ؟ که رسمي دنده لرئ، نن تصمیم لرئ چې دندې ته لاړ شئ که نه؟ نن چې د اختر څلورمه ورځ ده، نو بیا هم غواړئ چې په کور کې پاتې شئ او رخصتي وکئ؟ او ډېره ډېره مننه کوم. نو زه خپله محصل یم او بالکل نو اوس مې امادګي نیوله. یو بیا مې چې وکړه خپرونه شروع وه، نو اذان ما نه برابر کړ. نو بیا مې کوشش وکړ چې اړیکه ونیسم تاسو سره. به زړه خواله وکړم او خوشبخت دانه چې اړیکه مې روغ شو. دغه ډېر تاسو سره ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ. د کوم پوهنځي محصل یاستئ؟ واقعا زموږ ویاړ یاستئ چې نن چې د اختر څلورمه ورځ ده، ډېری کسان کوشش کوي چې په کورونو کې پاتې شي. دوی وایي چې اختر لا نه دی تیر شوی، نو نن ځینې کسان نه راځي، موږ به هم په کور کې پاتې شو. دا چې تاسو تصمیم لرئ ورځئ، احساس مو د قدر وړ دی. خپله د نرسنګ څانګې محصل یم. ټیک پوهځي نرسنګ څانګې د شپږم سمستر محصل یم. نو امادګي مې نیوله او بس اوس روانېږي له خیر. څومره ښه. بس په خیر لاړ شئ، درسونه هم په خیر تیر شه. تاسو ته بریالیتوبونه غواړو. خوشحاله ورځ. پاتې ورځ مو هم نیکمرغه. او مننه کوم. ښه وخت د خدای پامان. ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ. قدرمن رورو د ننګرهار کامې ولسوالۍ نه اړیکه رانیولې وه. یادونه یې وکړه چې تصمیم لري چې نن ورشي پوهنتون ته محصل و. تاسو هم چې همدا اوس خپرونه په ژوندۍ بڼه وینئ، که محصل یاستئ یا زده کوونکي، ورشئ. ځکه په هیواد کې دا ناخوالې او کوم وضعیت چې دوام لري، که د دې تر څنګ ځینې زمینه سازي یا شرایط موږ دې ته هم برابر کړو چې بې ځایه رخصتي وشي په ښوونځیو او په پوهنتونونو کې، نو هم به له درس نه وروسته پاتې شو، او هم زموږ ځینې هغه همصنفیان چې دوی مکتب یا پوهنتون ته ځي، نو دا چې د صنف تعداد کم وشي، طبعا استادان به هم شاید داسې یو تصمیم ونیسي چې ستاسو پاتې همصنفیان نه دي راغلي. نو ښه دا ده چې نن درس ونه وایو. کله چې ستاسو ټول همصنفیان راغلل، په هغه ورځ به درس وایو. تجربه شته ده. دغه وضعیت په موږ باندې هم تیر شوی. موږ هم کوشش کوو چې که یوه رخصتي وه، نو دغه یوه رخصتي دوه ورځو ته بدل کړو، او له رخصتي نه خوند واخلو. خب دغه موضوع هم په یاد ولرئ چې د کرونا ویروس اندېښنې هم شته دي. دغه موضوع هم جدي ونیسئ، که په آینده کې موږ له بد وضعیت سره مخامخ کیږو یا هیواد قرنطین ته ځي، نو ښه دا ده چې بې ځایه غیرحاضري ونهشي. حداقل له دغه وخت نه استفاده وشي او درسونه پر مخ لاړ شي. وحیدالله ورور په لیکه ده. وحیدالله وروره، ستړی مه شئ، سهار دې په خیر. سلام سره په خیر. مبارک وختلا پټانه ما د جلال آباد څخه. ډیر زیاته مننه. خوشاله اوسئ. تاسو د هم تیر شوی اختر مبارک. څه خبرې دی په ښکلي سمسور ننګرهار ولایت کې؟ اختر څنګه تیر شو؟ زما غږ لرئ ورور جانه؟ نسبت د نورو ولایتونو نه خو ننګرهار ته زیاتر خلک چکر ته راغلي وو، خصوصا د هنور او د کامه چې ده، نو زیاتر خلک همهلته تلل. ځکه چې یو امن کور دی ننګرهار. خو د تاریخ نه د سولې کور یادېږي، خو بدبختانه خلک هم آرامه نه پرېږدي.
دقیقاً ان شاء الله چې سول راشي د هیمبال د لابات خار کې د ګلسازي دکان لرم او خپل وزور ته خدمت کوم. سمره کور بدن الله دې تاسو خوشاله لري. څنګه د ژوند کاروبار تازه ګلان خرڅوي پلاستیکی ګلان خرڅوي په دې شپې ورځو کې خو د ودونو مراسم هم شته نو څنګه ستاسو مصروفیتونه به هم ډېرې؟ زما غږ لرې؟ کابل کې چې دی هلته دا تازه ډېر خو دلته دا مصنوعي زیاتر مصنوعي کاروو مستوی ګلان کاروي. ډېر زیاته مننه ورور جان له اړیکې نه مو خوشحاله وسی ښه ژوند ولرئ. ډېر زیاته مننه کور مدان خوشحاله وسی. حشمت لک ناروغه دی بس انشاءالله چې صحت خوش حتمن بخپره بنې ته راشي. ډېره زیاته مننه وای جانه کورده ودان خوشحاله اوسئ. بیا هم وحید رور و چې له ننګرهار ولایت نه اړیکه رانیولې وه یادونه یې وکړه چې د خپرونې همیشنی همکار دی اړیکې رانیسي خپرونه هم تعقیبوي. کورمه ودان د دغه ټولو موضوعاتو تر څنګ کولی شئ د خپرونې د ښه والي لپاره او یا که کوم وړاندیز نیوکه یا پیشنهاد لرئ دغه ټول موضوعات هم کولی شئ له موږ سره شریکئ. دا چې اړیکې رانیسئ په ژوندۍ بڼه زموږ د تلیفون لیکه هم ستاسو په خدمت کې ده او د تلیفون د شمیرې تر څنګ د خپرونې فیسبوک پاڼه هم تاسو کولی شئ را پیدا کړئ. که غواړئ په خپرونه کې له موږ سره میلمانه شئ په کومنټ کې ټول جزئیات هم ولیکئ. د تلیفون شمیره مو هم پرېږدئ. د خپرونې پروډوسر حتما در سره اړیکه نیسي. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. یک شنبه ده سهار مو نیکمرغه. دیرون سهار خپرونه په ژوندۍ بڼه له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. خدای دې وکړي روغ جوړ اوسئ. سهار مو هم په نیکمرغۍ او خوشحالۍ سره راپیل کړی اوسئ. د ورځې تر پایه پورې هم خوشحاله اوسئ. د خپرونې لومړۍ برخه ده لکه څنګه چې مې مخکې یادونه وکړه نن په اختلاف نظر باندې خبرې اترې کوو. قدرمن استاد هدایت الله پکتین په استودیو کې له موږ سره دی. پکتین صاحب ستړي مه شئ. سهار مو نیکمرغه. سلامونه نیکلی تاسو ته سهار ستاسو نیکمرغه او درنو لیدونکو اوریدونکو نیکمرغه او هیله ده چې تېر اختر په خوشحالۍ او خوښۍ سره تېر کړی وي. ډېره زیاته مننه استاد. تېر شوی اختر د تاسو ته هم مبارکي. څنګه یاست؟ اختر په خیر تېر شو. تاسو عبادت هم قبول. مننه خوشحاله اوسې. شکر الحمدلله د الله فضل په خیر تېر شو. که څه هم ستونزې ځینې ستونزې مشکلات وو په لویه سطحه بیا هم نسبت نور اخترونو ته ښه وو. کوم چېرته خو به سفر نه یاستئ تللي ځکه درې ورځې اوربان حاملان شوی؟ نه موږ هغه مصروفیتونه مشکلات ونه شو کړی ځکه سبا بیرته هغه پانتونونه شروع کېږي نو چانس هم ترلاسه نه کړي د افغانستان هغه ښکلي ولایتونو ته لاړ شو وګورو لیدنه کاته وکړو له بده مرغه بریالي نه شو. خیر که ژوند باقي و حتما به په انشاءالله تاسو به دغه موضوع نه بیا دغه موقع نه استفاده کړئ. استاد ستاسو له نظره اختلاف نظر ته څه ته وایي؟ اختلاف اول که موږ خپل اختلاف تعریف کو وای اختلاف د تفاوتونو څخه د بلوالو څخه د ارزښونو ترمنځ د ارزښونو ترمنځ توپیر د ارزښونو د ارزښتونو ترمنځ توپیر د ګټو او اهداف ترمنځ توپیر دی ته اختلاف وای. نو اختلاف نظر کله چې ارزښتونه د ځینو ترمنځ تفاوت پیدا کوي اهداف د ځینو ترمنځ تفاوت پیدا کوي بعضې موخې تفاوت کې واقع کیږي دې ته اختلاف نظر ویل کیږي زما په اند. استاد ولې په موضوع کې اختلاف نظر رامنځته کیږي؟ د موضوع په اړه معلومات نه موجود یا هغه کس په عمدي شکل سره دغه موضوع ته لمن وهي؟ اختلاف د نظر د بشر د پیدایښت سره دا نغښتې موضوع ده. که څه هم موږ تاسو د میلاد څخه وړاندې له زیږدیک څخه وړاندې مطالعه وکړو هم په هغه برخه کې هم همدغسې د اختلاف نظر ډېر بیلګې موجودې دي ډېر شتون لري او لیدل کیږي. همدارنګه زموږ تاسو مبارک دین اسلام هم په دې اړه ویلي دي وایي دغه محمد صلی الله علیه وسلم ویلي وایي زما امت کې اختلاف دا حکمت ده دا رحمت ده ځکه اختلاف د دې لامل کیږي چې انسان کنجکاوه شي فکر وکړي. که څه زه مثال زه تاسو سره اختلاف پیدا کوم
ته هڅه کوي چې هغه خپله موضوع یا خپل هغه څه دي چې په فکر کې دي غواړي هغه لپاره ډیر ریسرچ وکړي، ډیر تحقیق وکړي، تر څو هغه په ما باندې ومني او برعکس زه همدغسې کار ترسره کوم. نو د همدې په پایله کې انسان یو نوي شي ته رسیږي، علم زیاتیږي، پوهه او درک کولی شي. موږ تاسو که وګورو کمپیوټر که کیک دی هماغه یو شی پروګرام که ورته انسټال کړي هماغه کار کوي، یعنی هغه انسان جوړ کړی دی نو بل څه کار نشي کوی. خو انسان ښېګڼه په همدا کې ده، انسان ځانګړنه په همدې کې ده چې هلې ځلې کوي، کوښښونه کوي. د نن نړۍ نننی پرمختګ چې دا که چیرې انسان هماغه ثابت په یو حالت باندې لکه جامد، موږ تاسو کمره وګورو، موږ تاسو موبایل وګورو، موږ تاسو ونه وګورو، ونه بیا هم هغه نشو نمو کوي. خو که کمپیوټر وګورو مثال هماغه خپل حالت باندې ولاړ وي. موبایل مثال که یو موبایل موږ لس کاله مخکې اخیستی وي، لس کاله مخکې چې کوم کار کوو نن هم هماغه کار کوي. خو دغه نن پرمختګونه چې ګورو، دا نننۍ نړۍ چې ګورو، مثال دا د انسان د اختلاف نظر، د انسان د فکر، د انسان د عقل د پراختیا په پایله کې ترسره شوی. دا که چیرې اختلاف د نظر شتون لري، انسان هماغسې لکه څنګه چې پیدا شوی، موږ تاسو تصویرونه که د افغانستان فرض کړو، زموږ تاسو د پلرونو یا د هغه مشرانو تصویرونه 20 کاله مخکې وینو، یا د افغانستان هغه د مکتبونو سیستم ګورو یا نور سیستم ګورو، ډیر تفاوت راغلی دی تقریبا په 20 کلونو کې. دا که چیرې انسان په عامه حالت وی، هغه وخت کې چې کالي به یې د پوستکو څخه جوړول، خپل خواړه به یې په څه ډول ترلاسه کول، نو انسان به همغسې پاتې و. خو د نننۍ پرمختګ چې ګورو، نن چې موږ تاسو دغسې ښه سهولتونو ته لاسرسی لرو، فرض کړئ 20 کاله وړاندې به زموږ تاسو ورور له دې ځای څخه ووته د خارج په سفر باندې، بیا به که څوک راغو حوال به راغو، کنې موږ به یې نه مړي له ژوندي څخه خبر نه وو. خو نن که زموږ ورور، زموږ خور، زموږ پلار، زموږ بل څوک خپلوان له افغانستان څخه وځي، تقریبا په 20 منټو کې هغه حوال اخیستی شو. تقریبا هغه یعنی موږ دلته یو پیښه شوې وي، موږ نه وو خبر، هغه موږ ته بهر نه زنګ راوهي چې کابل کې دغسې قضیه شوې ده. آیا تاسو ښه یعنی که چیرې دغه پرمختګونه نه وای، نن به هم نړۍ هماغسې وه، یو سفرونه به یو ځینه بل ځای ته ډېر ستونزمن. اوس تاسو وګورئ د نړۍ کې، یعنی په ټوله 15-16 هفته کې ټوله نړۍ کې ته راګرځېدی شي. خو هغه وخت کې که مثال له دې ځای څخه ننګرهار ته تللی، یو ورځ تا باندې تېرېدله، که دې ځای څخه مزار ته تللی، 4-5 ورځې در باندې تېرېدلې. خو دغه د انسان د فکر، د کنجکاوۍ، د اختلاف د نظر د لامل شوی دی چې بالاخره انسان ورځ تر بلې له یو شی جوړ کړي، له هغه څخه بل ښه جوړ کړي. مثال یو وخت کې کمپیوټر و چې د دې اتاق قدر به و ډېره کمه حافظه به لرل، نن یو موبایل ده چې لاس کې ګرځول کېږي، جیب کې ګرځول کېږي، سلګونه جیبه حافظه لري، هغه کې ته ډیټا ګرځوی شي. مو مخکې مثال کتابونه که تا اخیستل، دومره کتابونه یعنی یو کوټه کتابونه به د ځان سره روان کړي وو که تا معلومات اوس پیډي فارمن یعنی یو موبایل کې په زرګونه په لکونه توګه کتابونه ته ځای پر ځای کولی شي، ته ډایرکټ اخیستی شي، هغه څخه معلومات ترلاسه کړي. بل ګوګل ته ورشه، مشکل پیدا شي، ګوګل ته په یو مجلس کې ناستې، ته ډایرکټ معلومات ترلاسه کوي. خو مخکې که دغسې نه وو، نو دا هغه شی دي چې یو څوک په دې لټه کې شو چې ښه کتاب خو شته ده، راځه زه یو بل نوې لاره پیدا کړمه. اختلاف یې وکړي، اختلاف بالاخره په دې باندې بریالی شو چې دغسې نوي شیانو ته لاسرسی پیدا کړي. بیا د دې امکانات هم شته چې لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، بېلګې مو هم وړاندې کړې چې اختلاف نظر په هر موضوع کې مثبته پایله ولري که نه، کله کله د منفي پایلو شاهدان هم پاتې کېدای شي. پکې یو چې له بده مرغه ډېر زموږ تاسو په هیواد کې لیدل کېږي، هغه دا ده چې دلته موږ دوه ډوله اختلاف لرو. یو هغه اختلاف د مخکې چې ما یادونه وکړه چې هغه موږ مثبتې پایلې ته رسیږو، بل هغه اختلاف ده چې هغه ته بد اختلاف، منفي اختلاف هم وایي، لکه سیاسي اختلاف، چې هغه ته نفاق هم موږ تاسو ویلی شو. مثال زه یم له دفتر کې کار کوم، رئیس سره اختلاف د نظر لرم، رئیس دا فکر کوي چې دا سړی ما سره تضاد لري، نو زه که چیرې مثال دی پوست کوي، زه مجبور یم د دې لپاره چې خپله دنده وساتم، زه مجبور یم دته ولیکم چې ماشاءالله بالکل سمه ده همدغسې خبره. یعنی د دې لپاره زه نشم کولی چې هغه خپل اختلاف اظهار کړم چې رئیس صاحب تا چې پلانی شی داسې لیکلی دی، دا ستونزه لري. دغه اختلاف هغه بدې پایلې هم لرلی شي. اوس له بده مرغه په افغانستان کې دا شتون لري. مثال دوه ورونو، یو څوک ده په حکومت کې کار کوي خو بل مخالف ده،
ی دس مخالف نه چې هغه دس سره شخړه وکړي دس سره دښمنی وکړي د هغه نظر دین نه خوښیږي د بل حل لار او توړاندې کوي هغه سړی دا فکر کوي چې اتمن دا ما سره تضاد لري اختلاف لري نو دغه وخت کې هغه اختلافونه په دې باندې وړي چې بعضې دښمنۍ ته مخه کیږي اوس که مثال ځینو ځایونو کې ځینو ادارو کې ته امتحان ورکوي لومړی ځي ستا فیسبوک او ټویټر چک کوي چې وګورئ دا زما هغه کوم څه چې هغه تایید وړ ګرځوي که نه یې ګرځوي که چیرې نه ګرځوي دا سړی نه شارټلسټ کیږي دا نه کیږي یا ځینو ځایونو کې دغه اختلاف د نظر دومره کیږي چې عقدو باندې اوړي مثال کې یو څوک ښه کار ترسره کوي هم دته بد ښکاري هغه په بده بڼه ورته هغه ورکوي یعنی منفي ټکی راخلي مثبت ته فکر نه کوي چې په دې وخت کې بیا اختلاف د نظر منفي پایل لري نفاق ته لار هواروي لکه بده مرغه نن په افغانستان کې دا شتون لري مثال زه اختلاف نظر چا سره لرم یا ما سره څوک اختلاف نظر دا زه قومي ته بڼه ورکوم دا زه سمتي بڼه ورکوم دا زه مذهبي بڼه ورکوم چې دا خپله د دې لامل ګرځي چې کړکېچ ته لاړ شي ستونزو ته لاړ شو مشکلات ته لاړ شو او ورځ تر بلې دغه د دې پر ځای چې موږ یو نوی څه نه کوو یو نوی څه د رامنځته کولو په لټه کې نه یو بلکې برعکس موږ د تخریب یو بل د تخریب په هڅه کې یو هڅه کوو چې د بل منفي نقطې پیدا کړو که چیرې موږ اختلافونه په استدلال باندې ثابت کړو خپل هغه موقف مو چې نیولی دی هغه په استدلال باندې ثابت کړو دغلته مثبتې پایلې لري له بده مرغه داسې نشته مثال زه یم اختلاف نظر لرم یو اداره کې کار کوم هغه ادارې رئیس دغه چا سره چې زه اختلاف نظر لرم د هغه ملګری دی هغه باندې کوم فشار راوړی شي ته وایي دا پلانۍ ولې د دې پوهنتون کې نیولی دی دا ایسته که دا خو پلانۍ دی دا خو طالب دی دا خو دغه چې دا مشکل پیدا کوي نن تاسو وګورئ اختلاف نظر زمونږ تاسو که د سیاسونو ټویټر ته سر ورښکاره کوي فیسبوک ته سر ورښکاره مثال یو نظر لیکلی دی خو ورشه ته اختلاف نظر لري په استدلال ور سره ځواب کا خو ورته لیکل کیږي ستا خور ستا مور یعنی بد کنځل ویل کیږي چې دا خپله دی ډیر یو بد عادت ده زمونږ په ټولنه کې دا باید محو شي له ټولنې څخه دغه د ښکنځلو عادت دغه د بدرد ویل عادت که چا سره ته اختلاف لري ته هغه په دلایلو ورته ثابت کړه ته هغه ته دلیل ووایه چې وروره که دغسې لاړ شي دغه ستونزې ستا موقف لري یوه بله خبره هم بیا دلته رامنځته کیږي چې هغه مقابل کس د حداقل دلایل ومني ځینې کسان دومره سرکشه یا هغه په مسله چې ورته سرسخته خپل خبرې کوي مقابل کس چې هر څومره ورته خبرې کوي هغه د هغه خبرې سرته ارزښت نه لري همدغه ما یادونه وکړه چې همدغه عقدایي شکل سره مخ تللی وي دومره عقدمند شوی وي چې یعنې هر څه که ته وایي هغه کوڼ ړوند شوی وي هغه نه مني خو بل حل لاره دا هم نه ده چې موږ تاسو هغه نه مني هغه ته ښکنځلو په بنا مخته ولاړ شو که ښکنځلو په بنا مخته ولاړ شو هغه سړی نور هم عقدایي کیږي موږ تاسو باید هغه سره ډیر په هغه استدلالي توګه همداسې لاړ شو بلاخره یو ورځ به قناعت وکړي بله مسله دا ده چې افغانستان کې یو بده ستونزه شته ده که چیرې ته اختلاف د نظر لري هغه دښمني ډوله فکر کوي هغه دوه نفر خپل منځ کې نه کوي هغه درېیم نفر هم دا فکر کوي اوس مثال زه خپله که مثال راوړم ځینې خلک دي یا زه اختلاف د نظر یعنې ډېر ژور اختلاف د نظر سره لرو یا ما سره لري کمنټو کې تبادله نظر کوم اختلاف چې لرو هغه بیانوي خو کله چې موږ په مجلسونو کې ګورو یو بل سره ښه ستړې مشې ښه انډیوالي ښه ملګرتیا کوو بیا د درېیم نفر راځي چې تاسو خو تاسو هم ملګري یې سره یعنی اختلاف دا معنی اختلاف او دښمني او جنجال دا باید تفکیک وشي چې دلته متاسفانه نه دی شوي زه مثال ډېر زما ملګري شته دي زه شخصي ژوند کې ښه ملګرتیا ورسره لرم ملګري چې فزیکي ډول راسره کوي نو ښه بنډار ښه مجلسونه ښه ګپ شپ شتون لري خو کله که فیسبوک یا ټویټر هلته ګورو هلته بل څه دي هغه خل دا فکر کوي چې دا دوه سره اختلاف لري حتی راځي هلته درېیم نفر راځي چې ته ښه وایي یعنې د شیطانت یا آنلاین ډول شیطانت هغلته کوي چې دا خپله باید تفکیک وشي پرتله وشي چې اختلاف د نظر او په رښتیا سره ستونزې هغه بیل څه دي چې موږ تاسو مثال چا سره پټي باندې ملانجه وي هغه یو ډول اختلاف ده دا بل ډول اختلاف ده بله پاکتین صاحب څومره شخصي ژوند یا فردي شخصیت زیانمنی دغه موضوع او تر څنګ که دغه موضوعات ته واقعا ډېر زیات لمن ووهل شي هغه ټولنیز زیانونه به یې له بده مرغه چې
په نور نړۍ کې په لکوچنه کچنی ولی تر لوی کچ پورې د اختلافات شتون لري خو غوی بیا ټولنیز ژوند اته خپل اغه سیاسي اغه د خپل هوا د ردون کې د زینان منیدو لپاره اغه په دې باندې نه تماموي خو متاسفانه په افغانستان کې دا څه برعکس دي مونږ تاسو که فرض کړو سیاسي رهبران که وګورو اغه سیاسي اغه په لویه کچه چې دوی دي دوی دغه د نظر اختلاف راوړي په شخصي ژوند کې راګډوي په ټولنیز ژوند کې راګډوي حتی د هیواد په سطح په بهرنیو مسایلو کې دغه ځي څو کاله وړاندې کله چې د پاکستان او هند ترمنځ ستونزه وه د هغه څخه وړاندې د ملا فضل الله د ملا فضل الله او د عمران خان ترمنځ هغه ډېره لویه ستونزه وه حتی مظاهرات پسې کړي وو نو کله چې د هند او پاکستان لانجه شول همدغه ملا فضل الله ودرېدله عمران خان سره نو دې څخه یو رسنۍ پوښتنه وکړه چې ته ولې د عمران خان په څنګ کې ودرېدلې نو ده ورته وویل چې زه که داخل کې هر څه یم خو بهر ته زه عمران خان نه ورکوم چې همغه علت د پاکستان نن په سیمه کې په نړۍ کې دوی کولی دي یو اجماع رامنځته کړي او کولی شي هر هیواد څخه د خپل ګټې استفاده وکړي خو متاسفانه افغانستان کې دا نه دي که یو احمد له محمود سره مشکل لري دا وړي تر څو له بهري بودې حل کړي بهر کې هم دوی غواړي یو له یو سره اړیکه نیسي بل له بل سره اړیکه نیسي د دې لپاره چې تر څو خپل مقابل لوری وزپی کنټرول کی د همدغه زموږ ټولنیز ژوند هم ده مثال دوه کاندیدان د انتخاباتو کې ولاړ دي دا ستونزه لري زه ما ځکه مثال یو سره مې ستړې مش وکړه دا بل سبا خپه ده چې تا ولې سره ستړې مش وکړې خو ته مشکل لري زه خو مشکل نه لرم که دا بل سره مې وکړه دا بل خپه ده که مثال اکثره مې یو عکس واخیسته دا بل وایي او دا وخت سره عکس اخیستلی شي سبا دا نه ما سره ستړې مشې کوي حتی ماته ستونزې جوړوي ماته مشکلات جوړوي چې دا خو د پلانې کس ده په یو عکس باندې څوک د پلانې کس نه کېږي په یو کمنټ باندې څوک د پلانې کس نه کېږي چې افغانستان کې دا شتون لري مثال ته که نن لاړې د یو حزب له مشر سره کېناستې یا د یو حزب کې د یو عکس واخیستې د هغه په اړه د یو پوسټ وکړې سبا ته همغه پسې تړي چې دا ټولنیز اړیکې زیانمنوي همدغه اړیکې راځي په کشرانو باندې اغیزه کوي مثال هغه راځي ته خو پلانه یې ته خو پلانې حزبه یې ته خو طالب یې ته خو داعش یې ته خو پلانه یې او دغسې نور هغه لګوي نو دا خانوادګي ژوند ته متضرره کوي دغسې مثالونه هم زموږ تاسو په هیواد کې شته دي چې ځینې خلک راغلي دي حتی ورور دا یو چا سره عکس اخیستې ده د ورور په سر دی له وظیفې لرې شوی ده چې راغلی دا مسایل کورنۍ ته جنجل که تا عکس نه وای اخیستی زه به ولې وظیفې څخه لرې کولم یا که تا دغه کار نه وای کړی تا که نه وای کړی کورنۍ پلار باندې فشار راوړي او دا زوی دې داسې کوي کورنۍ ته دغه مسایل وړاندې کوي تا زوی داسې کوي هسې کوي چې دا خپله کورنۍ ژوند له ستونزو سره مخ کوي ټولنیز ژوند له ستونزو سره مخ کوي بالاخره هغه زموږ تاسو ورځ تر بلې د نفاق دایرې ته بیایي پکتین صاحب موږ همداسې عادت شوي یاستو په ټولنه کې دغه موضوع همداسې دود شوې ده یا نه د سواد فقر د دې لامل ګرځي چې موږ اکثرا ژر قضاوت وکړو هغه اصلي موضوع ته ونه رسیږو یا په هغه موضوع کې چې د اقل موږ هیڅ نه پوهیږو یا موږ پورې اړه هم نه لري کسان ناست دي د هغوی سره اختلاف نظر رامنځته کیږي دلته څو عوامل شتون لري یو دا چې افغانستان کې تیر څلوېښت کاله یا څه باندې څلوېښت کاله د دې لامل شو چې زموږ بېلابېل بنسټونه ونړیږي موږ ونه شو کړی هغه نړۍ چې کوم یون کې روانه وله هغه یون سره مخ ته ولاړ شو بله مسله د فقر د سواد ده موږ تاسو که وینو په افغانستان کې څه باندې 50% ته اوس هغه د سواد کچ رسېدلی خو دې کې ډېر کم خلک اواقي سواد باندې بډایه شوي دي نو دا هم د دې لامل کېږي چې موږ سم درک ونه کړای شو مخکې چې ما یادونه وکړله د اختلاف د فزیکي او د اختلاف د نظري ترمنځ تفکیک ونه شو کړی همدغسې بل زموږ تاسو د ټولنې بعضې سنتونه بعضې رواجونه او بعضې هغه څه چې زموږ په ټولنه باندې حاکم دي د دې لامل شوي دي مثال موږ تاسو له ډېرو پخوا زمانو څخه دغه عرف عادت ده چې چا سره د مشکل ستونزه پیدا کړله هغه سره به بیا ته راشه درشه که دې ولره دا تا ته نن ښکاري تاسې نن که وګورئ په دې اختریزو
برخو کې دغه د سیاسي رهبران چې په خو وختونو کې یو بل سره جګړې کولې نن یو بل سره ناس ته پاسته کړی د یو خزیره د افغانستان لپاره خو تاسو وګورئ چې امدې ته یعنی کغو جوړخ سره وکړم د زمنګ د ټولنې بر عکس العمل ډیر یو شدید خشن وي کچيري سره جوړیږي سره ناس ته پاسته کوم د ټولنې برعکس ډیر شدید او خشنی چې دا خپل هغه عرف عادت هم ځینشته دي چې زمونږ په ټولنه کې له ډېرو پخوا زمانو راپاتې دي هماغه باندې بد اغېزه کوي تر څو مونږ دې ته مشکلاتو سره مخ کی او هغه ډول چې په نوره نړۍ کې شتون لري مثال که څوک نظری اختلاف لري هغوی د ریسرچ په لټه کې کیږي هغوی د تحقیق په لټه کې کیږي تر څو دلایلو پر اساس کې خو دلته د احساساتو قرباني کیږي ډېره زیاته مننه منله تاسو ډېره زیاته مننه بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه له موږ سره یاستئ سهار مو نیکمرغه هر وخت یادونه کوو چې په پلازمینه کابل کې د ګڼې ګوڼې د وجې اکثرا زموږ میلمانه مخکې او وروسته خپرونې ته راځي نو له تاسو نه مو هم هیله همدا ده که کوم چیرته ځئ نو کوشش وکئ چې وختي حرکت وکئ تر څو وختي ورسیږئ ډاکټر صاحب ته په تمه وو تر دې دمه نه دی راغلی خو له ډاکټر صاحب نه مخکې انجینر عتیوالله رسولي رئیس پروګرام ملي و بین المللي اس پی پی در بخش نظام تحصیلات عالی خپرونې ته را رسېدلی د دوی پر فعالیتونو له دوی سره خبرې اترې کوو دا چې دغه د اس پی پی بنسټ چې کوم دی تقریبا په 15 یا شپږ هیوادونو کې دوی فعالیتونه لري د لوړو زده کړو په برخه کې د ځوانانو لپاره دوی زمینه سازي کوي دا چې د دوی دغه کړنې او فعالیتونه څومره د ځوانانو لپاره ګټور تمامیږي آیا نور هم تصمیم لري چې نورو په هیوادونو ته هم خپل دغه فعالیتونه وغځوي یا نه له دوی سره خبرې اترې کوو رسول صاحب خیلی خوش آمدین صبح بخیر عید گذشتن برتان تبریک باشه و تات عبادتتان هم قبول سلام خدمت شما و همچنان عید سعید فطر طاعت عبادت برای شما خانواده و همچنان همکارای تلویزیون شمشاد و تمام مسلمانای افغانستان و منطقه از طریق رسانه تلویزیون شمشاد تبریک عرض میکنم افتخار از این را دارم که با همچو روزای مبارک امروز مهمان این برنامه هستیم و تشکر میکنم از اینکه شما میزبان قرار گرفتید شما زنده باشین ممنونتان آقای رسولی از اینکه دعوت پذیرفتین و به برنامه آمدین سلامت باشین تشکر خدمت شما در واقع میخواییم بشنویم در مورد اس پی پی چگونه یک نهاد است کدام فعالیت ها را انجام میده افتخار از امیر مدارم زمانی که ما اس پی پی میگیم به خیلی ها سوال مطرح میشه که اول اس پی پی چی هستن اگر ما در ابتدا به شکل خنده برای شما تعریف بکنیم تعریف خیلی خوبه ما یک پی پی اس داریم که گارد امنیتی رئیس جمهور است و اگر ما سرچپه بخوانیم اس پی پی میشه که گارد امنیتی محصل نسل جوان در سطح ملی و بین المللی برای تسلسل تحصیلات عالی افغانستان و منطقه امروز به خیلی ها سوال مطرح میشه و پاسخ میخواید که اس پی پی چی هستن ما میخوایم برای افتخارانه بگویم که اس اول استودنت پی دوم پروموشن و پی سیومی پروگرام که محصل نسل جوان در تسلسل تحصیلات عالی با در نظر داشت فقر اقتصادی از سال 1395 با ایجاد فکر و مسئولیتی که در قبال نسل جوان گرفتم امروز افتخار از این را داشتم که اس پی پی بازتاب توجه رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان قرار گرفت در سال 1396 و از طرف دولت جمهوری اسلامی افغانستان که ما متشکل از اعضای محترم ریاست جمهوری ریاست اجرایی اون وقت که فعلا شورای مصالحه ملی و شورای ملی که ولسی جرگا و مشران و جرگا و همچنان وزارت تحصیلات عالی در مرکز رسانه‌های حکومت از طرف همین دولت افتتاح شد و چون تسلسل تحصیلات عالی هدف اساسیش بود و افغانستان ناتوان است تسلسل تحصیلات عالی بعد از مقطع لیسانس در مقطع ماستری و دکترا بود
نیاز اساسی شد تا باستا به توجه کشورهای منطقه قرار گرفت که امروز خوشبختانه در 6 کشور منطقه و جهان جاگزین شد و کشورها باستا به توجه حمایتهای خود قرار گرفت که میتونه محصله در شخصیت علمی خودشان کمک بکنیم. این واقعا نالیست کدام کشورها سقای رسولی؟ بله، ما زمانی که گفتیم که باستا به توجه در مرحله اول رئیس جمهور قرار گرفت، سپس توجه کشورهای قرار گرفت که ما میتونیم کشور هندوستان، کشور جمهوری اسلامی ایران، کشور اوکراین، قبرس، ترکیه و در می آخر کشور جرمنی هم که تانسته دعوتنامه خود برای ما ارائه بکنه و ما بتانیم سفرهای علمی و تحصیلی داشته باشیم که در طول 3 سال گذشته ما سفرهای خیلی پردستاورد و نتیجه بخش مثبت بر روی اصل نیاز محصل یا دانشجویانی که ما در افغانستان داریم شکل گرفت که امروز ما میتونیم به این کشورها محصلین نسل جوان به جرأت و به توانایی دولت کمک بکنیم. رسولی صاحب، دا محصلین دلته پلازمین کابل او د هیواد له یو شمېر ولایتونو نه د هیوادونو ته لیږل کیږي، که نه کوم کډوال یا مهاجرین چې په همدغه کوم هیوادونه چې تاسو یاد کړل دلته موجود دي، له دوی سره په دغه برخه کې دا هیوادونه همکاري کوي؟ اس پی پی کله چې اعتبار ورک سټوډنټ ته زنن افتخار د دې لرم چې سټوډنټ هغه کلمه ده چې ټول په هر کورنۍ کې د دې اړتیا سته. سټوډنټ زه یو شخص تر دکتورا او تخصص پر سټوډنټ وایم، هیڅ وخت زه نه وایم چې دې ماستری سند ترلاسه کړي زه ورته وایم فارغ دی. ده زما خپله پیام دی ته دغه وخته پر سټوډنټ دی چې دی فارغ سي. نو همدا علت دی چې سټوډنټ اول معیار انسانیت ته ورکړی دی چې په سطح د نړۍ مشتری د خپله لري یا ضرورت والا. دویم مرزونه واحد کړه چې هغه په مرز د اسلامي نړۍ کې موږ وایو چې هر ځای کې کولی سي دی کومک وکړي. رازو د افغانستان په جغرافیه کې چې موږ تاسو وایو د افغانستان جامعه چې دوی اساسي اړتیا چې همدغه تحصیلي برخه ده، دوی څه داخلي برخه کې څه خارجي څه مهاجرین څه مقیم د دې ټولو دپاره زمینه ده دی خلاصه کړه چې سټوډنټ یا د دوی محصلینو ته یا د دوی هغه ځوان نسل ته تحصیلي برخه کې کار وکړي. نو دغه دا اړتیاوې هر اړخیزه ورباندې کار سوی دی او دوی ته زمینه پراخه سوی ده. لکه په تېر آخر کې ما سفر جمهوری اسلامي ایران ته درلوده چې په اداره کل امور ادبا مهاجرین د افغانستان په ایران کې دوی سره زما تفاهمنامه امضا سوه او 1,80,000 افغان مهاجرین چې هلته مقیم دي او دوی ته د هماغه د ایران محصلینو غوندې زمینه د لوړو زده کړو د خپل په هیواد کې چې زمونږ او تاسې افغان مهاجر ورته خطاب کیږي او د ایران خپل هیوادوال د هماغه محصلینو په شکل ته دوی ته زمینه د تحصیلي خلاصه سوه. او په داخل کې فقط اعتبار سټوډنټ یا محصل ته ورکوي چې هر اړخیزه یا هغه څه مرکز کې چې په ولایتو کې فقط اعتبار خپل سټوډنټ ته ورکوي. دا واړه عناصر لکه مهاجر، مقیم، متاهل، مجرد، دا ټول عناصر واحد کړی. که څوک متاهلي دوی کولی سي د خپل یو ماشوم سره د خپل همسر یا کورنۍ سره دای لاړ سي لوړو زده کړو ته. که څوک کارمند دولتي دوی نسي تلی دوی ته کولی سي زمینه د آنلاین خلاصه کړي و هر اړخیزه اړتیاو باندې کار سوی دی او نتیجه کې ورته خدمات عرضه سوي دي. چې نن افتخار موږ کولی سو چې اس پی پی تسلسل تحصیلات عالی ایجاد کی هر اړخیزه. رسولی صاحب، بیا د لسانس، ماستری او د دکتورا په کچه دی؟ بله، زیاتر تمرکز په ماستری، دکتورا او تخصص دی. لسانس چون افغانستان دولتی یا خصوصی پانتونی نمانگه په افغانستان که نسبتا ابتدایی مشکلات حل کردی دی. نو زیاتر تمرکز چون تسلسل تحصیلات عالی اساسی طرحی چه وزارت تحصیلات عالی تا جوړ کرد، خوشبختانه وزارت تحصیلات عالی هیئت رئیسه و رهبری چې معین صاحبان و رئیس صاحبان د وزارت تحصیلات عالی دي د دغه طرحې نه په شپږ نویم کال کې چې ښایسته استقبال وکړه او دا طرحه رئیس جمهور ته هم لاړه. اولینه طرحه دا وه چې تسلسل د تحصیلات عالی نظر په فقر د اقتصادي. فقر د اقتصادي هغه غټ موانع وه چې ځوان نسل کله به چې د لسانس نه فارغ سه ماستري ته به دوی چې اقدام وکړي اقتصاد به دوی ته اجازه نه ورکوله. نو په همدغه مرز باندې کار وکړه چې مرز تحصیلي نظر په فقر د اقتصادي خلاص کی او زیاتره تمرکز ماستری دکتورا تخصص باندې دی. بیا څومره پروسه شفافه ده که کسان چې په راضی اس پی پی ته بیا چې تاسو لیږئ دغه هیوادونو ته؟ پروسه شفافیت داده چې زه خپل اعتبار محصل ته ورکم. که محصل سره ما ته یو کود راسی یا اعتبار شخص راسی
چې په ټولنه کې د دې چهره تعریف سوي زغه محصل ته په یو رقم ته جواب ورکوم چې دوباره رانسي. کماس اس پی پی یو اساسي هدف دا دی چې محصل راسي اداري دفتر ته او دای وای چې زه سټوډنټ هم غواړم چې لوړ زده کړې وکړم، دغه موږ ته یو معیار دی بس. هغه آدرسونه چې تعریف سوي دي په ټولنه کې هغه آدرس نه کدای راځي، زه ورسره زما خپله پالیسي هم داده چې علاقه ورسره کمام، چون سټوډنټ بهترین پاک سوچه او ډیره ښایسته کلمه ده چې هر چا ته خطاب کیږي په شرط دې د لوړ زده کړې وکړي. نو شفافیت د پروسې موږ دلته مهار کړی دی یا کنټرول کړی دی. ما ته چې هر محصل په تیره د درې کالو کې راغلی دی که دا د یو آدرس نه راځي ځان معرفي کوي یا د یو منطقې نه ځان معرفي کوي، زه ورسره علاقه ډیره کمه ایجادم. او دوغ نه وایي چې زه سټوډنټ هم، دا معیار دی. او شفافیت د پروسې شخصي زما په کنټرول کې دی. وزارت تحصیلات عالي سره هم کومک کوم. تیر کالو کې مې وزارت تحصیلات عالي ته دا چې کال تیر سه دوه سوه بورسې مې ورکړې، او متاسفانه شفافیت په خپله وزارت تحصیلات عالي کې نشته دی. متاسفانه دا زه په افتخار وایم چې رسانې ښه کولی سي ښایسته پراخ انکشاف هم ورکړي. خپل په وزارت تحصیلات عالي کې چالش دی، نسي کولی چې دغه حزم ولري، دغه امکانات و حزم نلری، یا دغه موارد چې موږ سره امکانات دي دغه وخت حزم میکی د ټولنې اړتیا او په اساس باندې. نو زه خپله افتخار د شفافیت لرم او گزارش اساسی مسئولیت د دې لرم چې د رئیس جمهور د هدایت په اساس لاندې دا سیستم خلاص. خپله رئیس جمهور د ای ایچ 003 په 99 کال کې رسما هدایت ورکړ چې دا طرح شکل د اجرایي ونیسي. او نن یو اړخ مکمل د وزارت دفاع ماستری ده، او بل اړخ د تحصیلات عالی تسلسل د تحصیلات عالی ده، او بل اساسي ترویج فرهنګ مطالعه چې نن د افغانستان منطقې په سطحه موږ کتاب او قلم ډالۍ ورکړو. الله دې تاسو ته اجر درکړي رسولي صاحب. زما دغه پوښتنه دوه برخې لري. یوه برخه دا چې په طبقې خو دواړه طبقې په پام کې نیسئ، هم نجونې هم هلکان، او د دې تر څنګ هغه کسان هغه هیوادوال مو چې کډوال دي بهر دي له افغانستانه په قاچاقي تللي دي، د هغوی لپاره هم کومه زمینه سازي دغه اس پی پی کولی شي؟ اس پی پی فقط بیا هم درته وایم چې اعتبار د محصل علمي شخصیت ته ورکوي. موږ دوه قسمه شخصیت د محصل تعریفو. یو فزیکي شخصیت دی چې هغه په اجتماعي صفو کې قیمت اخیستی دی، اما معنوي شخصیت دی قرضدار زه ورته وایم، یا دوی ناتوانه دیدي چې معنوي شخصیت موازي کې د فزیکي شخصیت سره. فزیکي هغه شخصیت دی چې دا په فیسبوک کې لکه نن په افغانستان کې زیات کاربر د فیسبوک لري، د پروفایل لویدلی دی په ټولنه کې، تصویر یې لویدلی دی، اما معنوي شخصیت چې د ټولنې اساسي اړتیا ده، د خپل اړتیا ده چې په ټولنه کې باید څنګه سازګار سي، د کورنۍ امید یا انتظار یا اړتیا ده، او بلاخره د ټولنې اړتیا ده، هغه معنوي شخصیت هغه د تسلسل و تحصیلات عالي دی چې هغه باید ماستر و دکتورا. زه ځوان نسل ته دا خطاب کوم که ته ځې په خارجي هیوادو ته، هر اړخیزه چې تلی خو زمینه ده دی موږ درته خلاصولی شو چې بیرته ماستر راوګرځئ، دکتورا راوګرځئ. ما هر ځوان نسل ته چې نن زه ډېر ښایسته محصلین په هندوستان کې لرم، په ایران کې، په اوکراین کې، ترکیه، هغه محصلین چې ما لیسانس لیږلي، زه ورځنې خواهش کوم چې بیرته ماستر و دکتورا راوګرځئ، زه درته زمینه خلاصوم. او نن خوشبختانه دغه هیوادو ډېر ښایسته همکاري کړې ده. زه هغه یو خواهش دغه دولت نه لرم، لکه دا شعار زما همیش دی چې په فیسبوک کې موږ یو لایک لرو، یو کومنت او یو شیر. زما پوست یا زما تشویق که خپله وطنداران یا خپله دولت لایکی دغه لایک زما ښه دی، د بل چا د شیر نه یا د بل چا له کومنټ نه، د بل چا د کومنټ نه. موږ او تاسو وینو چې که څوک زموږ او تاسو پوست یا تصویر لایک کړي، یو فیصد وزنې خوشحاله کیږو. که څوک کومنټ ورکړي، معیار که ورته وټاکو، 50% خوشحاله کیږو. او که څوک شیر یې کړي، 100% او زنه خوشاله کیږو. نو زه وایم چې هغه لایک د خپل اخه دی، د بل چا د شیار نه. زه د دولت جمهوری اسلامی افغانستان د رئیس جمهور نه چې کله د رسمن هدایت ورکه ستانه خواهش کوم، د ریاست اداره امور نه خواهش کوم چې د ستا لایک ما ته خه دی، د بل چا د شیار نه. زه نن افتخار لرم چې تا ته کار وکم. زه نن افتخار لرم چې سټوډنټ پروموشن پروګرام یا ځوان نسل ته کار کوم، او په صورت عموم په درې نسلو باندې کار کوم. تیر نسل چې نن یا تقاوت دی یا په اصطلاح بازنشسته ورته وایي یا شاته د قدرت،
ځوان نسل چې سټوډنټ دی او سبا نسل چې ماشومان دی. تیر نسل ته فقط احترام کام نه تقلید، چون هغوی خپله فقیر و د ټکنالوژي فکر نه. ځوان نسل چون استوار د تحصیلات عالی دی، د لوړو زده کړو صاحب دی، هر څه نه مستفید دی، دوی ته زمینه د لوړو زده کړو خلاصام. او سبا نسل چې ماشومان دی، دوی ته بېسوادي باید ختم سی یا قطع. نو اساس هدف زمونږ طویل مدت هم دا دی چې د تیر نسل احترام وکړو، توهین هرگز نه. متاسفانه موږ تاسو په اجتماعي صفو کې د مشرانو ډېر توهین کېږي، دا ډېر ضعف دی زما استاد د ځوان نسل. نو د تیر نسل احترام حق مسلم دی، د ځوان نسل لوړو زده کړو حق مسلم، مسؤلیت لرو. او د سبا نسل چې ماشومان دي، دغوی دپاره بېسوادي ختمول او یا نابودي د بېسوادي دا دواړه طبقې دي، انجونې او هلکان. په صورت عموم موږ ته معیار سټوډنټ دی. لکه مخکې په ابتدا کې ما تاسو ته ویلي چې سټوډنټ هغه کلمه ده چې واړه عناصر ټول حذفوي، فقط اعتبار سټوډنټ ته ورکوي. نو دا واړه عناصر دي چې موږ تاسو بیا طبقه بندي کړو چې نجونې یا هلکان. دا عنصر اصلا موږ معیار نه لري، فقط سټوډنټ کفایت کوي. رسولي صاحب، څومره افغان محصلین تللي له افغانستان نه دغه شپږو هیوادونو ته؟ نن افتخار دی موږ لرو چې په هر هیواد کې مختلف هغه بیا تاسو کولی سئ چې یو ښایسته ګزارش سفارتونه هم واخلئ. او منطقه هر هیواد کې شپږ اووه پوهنتونونه دي چې هر پوهنتون سره مشخصن هغه بیا موږ اداري بخش کولی سئ چې ښایسته جزئیات درکړي. او دې باره کې وزارت تحصیلات عالي موږ هم یو خواهش دی کوو چې موږ سره همکاري وکړي، یعنی زموږ امکانات واخلي، مصرف یې کړي. دغه باره کې البته وزارت تحصیلات عالي هم تاسو سره کولی سئ چې درته پوره غږ درکړي. د آیندې لپاره پلانونه څه دي؟ باید تصمیم لرئ چې دغه شپږ هیوادونه نور هم ډیر شي. او د دې تر څنګ تاسو مالي ملاتړ لرئ دغه زده کوونکي چې تاسو لیږئ بهرنیو هیوادونو ته، د هغه سفارتونه تاسو سره همکاري کوي؟ نه خیر، ما لکه مخکې ویلې چې کله چې ټولنه کې کار کوي، په ابتدا کې چالش به قبلی، اقتصادي مصرف به قبلی. ما په کله چې اس پی پی دولت لخوا افتتاح سه، د ریاست جمهوري دخوا رسما مکتوب ورکول سه چې اس پی پی ته باید وزارت تحصیلات عالی د ریاست انکشاف برنامه علمي دخوا بودیجه ورکول سي. متاسفانه بیا به هم درته وایم چې وزارت تحصیلات عالی د همکاري نه بلکې چالش ایجاد کړ، چې هغه چالش باندې کار سوی دی. او د چالش مشخصه کسانان باید دولت جواب ورکړي، چون دوغوی موقف د منافع ملی د پاره تهدید ثبت سوی دی. موقف د خپل په جایگاه کې د منافع ملی د پاره تهدید دی، لکه وزیر صاحب خواجه عمری، وزیر اسبق د وزارت تحصیلات علی. د دې سیاسي پاسپورت د منافع ملی د پاره تهدید و، چې هغه جرأت یا توانایی د دې پاسپورت د دې اجازه نه ورکوله چې د هیوادو سره تفاهمنامه امضا کړي. او کله چې ما تفاهمنامه امضا کړه، نن افتخار د ښه ځوان نسل لرم چې ماستری دکتورا کې د خپل زده کړو کې مصروفه دي. زه دا چالش د رئیس جمهور نه غواړم چې دا چالش کنترول کړي، مقام ته احترام وکړي، اما منافع ملي تهدید نه سي. زه په منافع ملي باندې کار کوم. وزارت تحصیلات عالی نه خوشاله، البته د حیات رئیسه موین صاحبانو نه، چون زموږ ټول سندونه هر څه ټول تاییدي لرو، فقط مشکل په مقام کې لرو چې مقام باید پاسخ د منافع ملي ورکړي، زموږ خپله نه. با دغه کدام کشورا صحبت ها جریان داره؟ کشورایی که ما را امروز خوشبختانه باستا به توجه خودشان قرار داده، بیشتر کشورایی در سالهای اخیر کشورای اروپایی همکاری های خودشان، چون ما توانستیم تسلسل تحصیلات عالی را که ایجاد بکنیم روی دو اصل، فقر اقتصاد جامعه و فقر تحصیلی نسل جوان. فقر تحصیلی نسل جوان تقاضای کل جامعه است، فقر اقتصادی جامعه تهدید اقتصادی است برای تسلسل تحصیلات عالی، و فقر تحصیلی اساسی هستند که همه فقر از بین برده: فقر صحت، فقر امنیت، فقر بازسازی، فقر احترام به انسان ها. عامل شمی فقر تحصیلی است و بی‌سوادی. و به می اساس ما در تلاش هستیم و خوشبختانه موفق شدیم که مرکز در سطح بین المللی ایجاد بکنیم که او بیشتر روی کشورهای اروپایی هم کار شده، تا تسلسل و تحصیلات عالی را از او کشورها برای نیاز اساسی نسل جوان ایجاد شود، و نسل جوانی که برای تحصیلات عالی میره، این نسل جوان از نظر کمک اقتصادی کمک شود، از طریق سفارت ها هماهنگی در دریافت ویزا و مهاجرت های تحصیلی شکل بگیره. امروز، یعنی در روز سوم عید که ما دیروز شاهد همون روز بودیم،
برای ما بیشترین تماسا در پالو عید مبارکی که آمدن گفت که رسولی صاحب فردا روز اول رسمیات است، برای ما مهاجرت های تحصیلی کمک بکنه تا ما بریم تحصیلات خود با در نظر داشته تحلیل وضعیت ناامنی اواخر در کشوری که نسل جوان میبینه هجوم شکل می که برای به شکل گروپکی از کشور فرار بکنه. دقیقاً رسولی صاحب وقت دیر کم ده، فقط دغه موضوع ته هم اشاره وکي چې د ټولن اقتصادي وضعیت تاسو معلوم ده کم وضعیت سره چې اوس موږ او تاسو مخامخ یاستو، هغه کسان چې واقعا لیوالتیا لري د لوړو زده کړو لپاره او غواړي تاسو را پیدا کړي، څنګه تاسو پیدا کولی شي؟ موږ معیار فقط دا دی چې د خپل په اجتماعي صفو کې دوی ته د خپله زمینه پراخو ورته خلاصو، دوی ته مرز خلاص دی. وزارت تحصیلات عالی، وزارت امور شهدا و معلولین، هغه ځوان نسل چې استعدادو ندی اما کورنۍ دلاسه ورکړی، اکادمی علوم افغانستان دوی سره زموږ تفاهم نامه ده چې دوی کولی سي زموږ ته استعدادونه معرفي کړي او زیاتره تمرکز په تحصیلات عالی باندې لرو، چې زموږ ته ځوان نسل چې د استعداد وړ دی کانکور ته لاره پیدا کړې نه ده، دویمه گزینه موږ ورته ورکړو. 2000 بورسیې زه دا اوس لرم چې زه د ځوان نسل ته مستقیم کمک وکړم. لکه څنګه اول تاسو پوښتنه وکړئ آدرسونه د بینه ویسم، که د وزیر صاحب سفارش یا سفارش موږ کوم هغه نه لري، یا د موین صاحب سفارش چې د موین صاحب لس نفر پنځه هغه سفارش موږ ډېر راو خونسا کوو چې ورته ارزښت نه ورکړو. ډېر زیات مننه رسول، ځوان نسل ته فقط همدغه هغه ورکړو. کور مدن خوندي اوسئ. ډېر زیات ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. کورم بدن چې تر دې دمه له موږ سره وی، سهار مو نیکمرغه. د خپرونې وروستۍ برخه ده، د پوښتنې برخه. په دغه برخه کې قدرمند میلمه ښاغلی عبدالخالق زازی وطن دوست، د کابل د ولایتي شورا استازی، په استودیو کې له موږ سره دی. له ښاغلي وطن دوست سره په وروستي پیښو باندې خبرې اترې کوو، پر هدفي وژنو، پر عمومي وضعیت او تر څنګ یې دا چې په دې وروستیو برخو او وروستیو ورځو کې موږ د برېښنا په برخه کې واقعا له جدي ستونزو سره مخامخ یاستو. اختر په پلازمینه کابل او د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې پرته له برېښنا نه تېره شوه، هوا هم د ګرمېدو په لور روان ده. دغه وضعیت ولې د برېښنا شرکت او د حکومت د مشرانو لخوا جدي نه نیول کېږي؟ ولې په کومو سیمو کې چې د برېښنا پایې له ستونزو سره مخامخ کېږي، ولس ولې د برېښنا شرکت سره په دغه برخه کې همکاري نه کوي؟ وطن دوست صاحب، ستړي مه شئ، سهار مو په خیر. ډېره مننه. د شوه اختر مو مبارک، تاته عبادت مو هم قبول. بسم الله الرحمن الرحیم. د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو میناوال ته، د افغانستان قهرمان ولس ته، تاسو ته او تاسو ټولو تخنیکي همکارانو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. او په دې هیله چې انشاءالله روژه هم په خیر سره تیره شوې وي د ټولو، همدارنګه اختر هم په خیر سره تیر شوی وي. او په همدې هیله چې راتلونکي اخترونه زموږ تاسو د دې شاهدان اوسیږو چې په افغانستان کې د واقعي اختر اوسیږي. په دې معنا چې واقعي اختر موږ افغانان دې ته وایو چې صلح وي، جنگ نه وي، او انشاءالله چې بدبختي دې وطن نه ورکه شي انشاءالله. وطن دوست صاحب، ستاسو اختر څنګه؟ درې ورځې اوربند، که دغه اوربند په دایمي اوربند بدل شي څنګه به آرام اوسو؟ اول خو مننه کوو، زه په طالبان نه مننه وکړم، مشران نه مننه وکړم، چې د اقل دغه درې ورځې اختر دا دریم ځل دی چې دوی په دې اخترونو کې اوربند اعلانوي. تیر دوه اوربند چې اعلان شوي اخترونو کې هغې نتیجه ښه وه، ښه په دې معنا چې کوم لوی ستونزې په افغانستان کې په مجموع شکل نه وې، ولې متاسفانه په دې اختر کې چې اوربند هم اعلان شوی و، باوجود چې ښه و او 80% مراعات شو، خو موږ یو څو پیښې لرلې متاسفانه، چې په قندوز کې موږ پیښې لرلې هم دا رقم، په کابل کې تاسو وکتل، په شکردره کې متاسفانه چې موږ یو ډېر عالم استاد دی دین او یو ډېر ښه مدرس مفتي صاحب ملا سورکو شهید شو، سره د 15 کسانو پورې تقریبا هلته نور کسان چې مونځ ته تللي وو هغوی شهیدان شول او تر شلو پورې زخمیان. دا هغه واقعې وې چې متاسفانه وشوې په دې اختر کې. خو بیا په کل کې که سړی ووایي او یا 80% پورې بیا هم دا اختر ښه تیر شوی، یعنی خلک حداقل مطمئنه وو، لکه ذهنا مطمئنه وو چې یو اوربند اعلان شوی دی او خلکو دا اختر په یو ښه ماحول کې تقریبا غوکو تجلیل کو. او موږ هم د دې خلکو، د دې وطن
د دې جامع غړیو مونږ هم هغه نارمل اختر و درې ورځې اول ورځ مو منځ کړی دی اختر بیا نو دوستان او معاکلین او خپل خپلوان تر دې پرونه پورې فقط همدا و چې دوی هم راغلی دي کور آباد ټولو ټول نه مننه کوم او مونږ هم یو دوه درې ځایه چې مشرانو زمونږ او په مونږ باندې دوی حق جوړېدو هغوی ته اختر مبارکۍ ته لاړیو. ډېره زیاته مننه وطن دوست صاحب، لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه د اقل د خوشحالۍ ځای و چې دغه درې ورځې اختر که څه هم دومره آرامه نه و، ځکه هغه د روژې د مبارکې میاشتې هغه پېښې باقیان زموږ تر سترګو وې او زموږ هېوادوال نه هېرېدل چې له کوم وضعیت سره مخامخ دي. خو دا چې نسبي آرامي به ښه و اختر په خیر خوشحالۍ سره تیر شو، د دې ټولو موضوعاتو تر څنګ وطن دوست صاحب عمومي وضعیت څنګه ارزوئ؟ په دې وروستیو کې کومې هدفي وژنې چې وشوې، کومې پېښې چې موږ شاهدان یاستو، نه یوازې په پلازمینه کابل کې، د هېواد په یو شمېر ډېرو ولایتونو کې، او تر څنګ په دې وروستیو کې چې دا بله بدبختي رامنځته شوې ده د برېښنا د پایو په غورځول او د بمونو ایښودل هغوی ته؟ یقینا مخکینی حالت که په مجموع کې په کابل ولایت باندې بحث وکړو، مخکینی حالت د جنایي پېښې زیاتې وې په کابل ښار کې. یعنی تاسو د دې شاهدان وایئ چې د ورځې به پلس هاو کیسه په کابل کې کېدل او موږ ته به خلکو زیات تلیفونونه کول، د خلکو به تا په یو موبایل باندې یا یو لپټاپ باندې تا ژوند لاسه ورکولو. خوشبختانه دغه دوه میاشتو کې د جنایي جرمونو ګراف ډیر کم شوی ده، تر ډیر حده پورې کم شوی، چې مننه کوو د حکومت نه او ټول امنیتي قواو نه په مجموع کې چې مسؤولین دي د دې بخش. ولې متاسفانه بیا بل اړخ کې که موږ تاسو وګورو، تاسو هم ورته اشاره وکړه، ادفي وژنې ډېرې زیاتې شوې دي او ستونزې ډېرې زیاتې شوې دي، بالخصوص د لویو شهراوې چې کومې دي. موږ تاسو لکه کابل پکتیا ته متاسفانه تېرې دوه هفتو کې موږ ډېر زیات ښه ښه قدرونه او ډېر ښه ښه انسانان مو لاسه ورکړل په دې لاره باندې چې ټول موږ به ورته ووایو چې شهیدان شول. نو په دې روژه کې همدارنګه داخل د خپله په کابل په ولایت کې موږ تاسو ګورو چې ځینې ستونزې ورځ په ورځ زیاتېږي او نوې نوې خبرې راپیدا کیږي. د دې باوجود چې تاسو وکتل یو پیښه په لوګر کې وشوه په روژه کې، متاسفانه زموږ تاسو متعلمینو یو تعداد زیات ژوند له لاسه ورکړو، خدای دې شهادت قبول کړي. همدارقم په کابل کې هم متاسفانه په غرب د کابل کې موږ تاسو وکتل چې هلته هم یو لویه غمیزه په یو مکتب کې وشوه چې هغه هم ټول متعلمین و، هغوی هم ژوند له لاسه ورکړو. خو دا هغه غټې غټې پېښې دي چې وشوې. اوس په دې څنګ کې دغه تیرو دوه درې هفتو کې متاسفانه چې د برق پایې چې کومې دي، کوم چې د ملت مال دی نه د حکومت مال، هم خلک په استفاده نه وي، نه هغه عسکر دی چې ورسره جنګ وکړي، نه کوم قومندان دی چې ورسره جنګ وکړي مخالفین سره، نو اوس هغه هدف لاندې نیول شوی دی. زما په نظر متاسفانه د افغانستان دښمنان موږ سره تنه سیاسي جنگ نه لري، نظامی جنگ نه لري، بلکې هغوی اقتصادي جنگ هم لري، غواړي چې موږ ته اقتصادي ضربه هم راکړي. زه د دې ډېر په اصطلاح دې موضوع ته ډېر زیات متوجه یم دغه دوه میاشتو کې. زه چې ګورم تاسو وکتل چې د هرات ګمرک چې کله ور واخیستو تر سل میلیونو یو سلو پنځوس میلیون ډالرو پورې، حتی تر دوه سوه میلیون ډالرو پورې غیر رسمي ارقام وایي، موږ تاسو هلته تاوان وکړو، تاوان تجار وکړو. ولې تجار څوک ده؟ زه یم ته، خو هم د دې ملک سرمایه وه، هم د دې خلکو سرمایه وه. متاسفانه کومه خاصه توجه د حکومت خو نه تر اوسه هم نه ده شوې، هیات و هیات بازی وشوه لاړل، خو نتیجه خلکو سره شریکه شوې نه ده چې څه وشول، عوامل یې څه او څوک دزګیر شول، او د دې هیڅ تضمین نه و چې دوباره تکرار نه شي. بیا په تعقیب فرا کې عین قصه وشوه، فرا ګمرک کې همدارقم موټر وسوځېدلو، تیل او ګاز د ذخایر متاسفانه هلته بله ضربه وه اقتصادي موږ دپاره. بیا تاسو وکتل چې تقریبا دوه هفتې مخکې په کابل په شمال د کابل کې دلته بیا یو واقعه وشوه چې تقریبا تر دیرشو څلوېښتو پورې ټانکر یې وسوځېدې، ګاز هغه وسوځېدل. بیا هغې نه پس یو دوه درې ورځې بعد بیا تکرار د واقعې وشو. یعنی اقتصادي لحاظه کومه سروې چې شوې ده، تر تیرو دوو میاشتو کې تر درې سوه میلیونو ډالرو پورې خساره رسېدلې ده. شاید زیات هم وسي، او دا خو صرف زه په د تیلو په د ګازو هغه بخش کې تاسو ته وایم. اوس نو تاسو فکر وکړئ چې درې سوه میلیونو ډالره لاسه ورکول خو ډېر آسان و،
اور ورواچو 200 تو کې 300 تو کې ختمه شو مګر دوباره د 200 او 300 میلیونو ډالرو سرمایه دوباره د افغانستان ته را انتقالول یا پیدا کول ستونزه ده. دا نو کلونه بیا نیسی چې یو څوک بیا 300 میلیونو ډالر دلته سرمایه گذاری وکي او برعکس یو ډیرو خلکو همدا واقعات همدا حالات په کتلو او د دولت دې بخش کې بې غورۍ ته په کتلو سره خپل سرمایه لګیا دي همدغه اوس وباسي متاسفانه. اوس د برق مسله متاسفانه کله چې پروسه کال په سالان کې پای وشتلی شي په نوم د مامتي یو څوک مشهور هم شو پکې ډېر هغوی ونیولی شول هغه ټیم ونیولی شو که دوی ته داسې علني جزا ورکړل شوې وه کوم چې شریعت کې ورته ویل شوې ده که نه زه فکر نه کوم بیا به دا کار شوی و نیول زموږ امنیتي قواوې د کور آباد وي امنیتي ملي و د نور امنیتي ارګانونه دوی خو خپل کوشش وکړي لاړ شي هغه دزګیري وکړي عاملین ونیسي مګر بیا زموږ عدلي او قضایي ارګانونه چې کوم دي نو هغوی ته قید ورکړي. صاحب هغوی کله په آرامه پرېښودل کېږي یو کس چې نیول کېږي شاید تر لس پنځلس زنګونه ورته ورشي چې فلانای کسم نیولی بیرته یې خوشې کوي. و یقینا دا خبره هم صحیح ده خو خیر زه چې کوم څومره خپل سیستم پیژنم خصوصا د امنیتي ملي سیستم پیژنم هغه کې نو واسطه په در نه خوري هغه کې چې یو ځل ونیولی شوي بیا هغه قانون چې دی درباندې تطبیقیږي په هر شکل دا زموږ د عدلي او قضایي ارګانونو بیا وظیفه ده چې هغوی هغه اشد مجازات چې دی هغه ورته هغه کې هغه سزا ورته واورولی شي نه دا چې په قید قید خو چې بیا قید شو هلته لاړو بیا کوټه ورکوي په زندان کې بیا دې نه ښه ژوند لري او نو زه فکر کوم چې دا سلسله هغه وخت نه شروع شوه درست کنټرول نه شوه تیرې دوه درې هفتو کې تاسو وکتل دغه دیارلسمه پایه وه چې پرون په شهره کې میر مسجدي دلته میرغلام مسجدي په نوم یو شارک دی چې دوه کاله مخکې افتتاح مونږه کړې وه دلته چې دا د ولسمې ناحیې پورې یعنې خبره له سالنګ نه راغله تر کابله پورې چې ولسمه ناحیه سره کوتل باندې راورسده دوی دونه د خلکو دغه ګروپ چې هر څوک ده د افغانستان د خلکو دښمنان دي چې هر څوک دي نو دوی دې حده پورې جرأت زیات و چې اوس کابل منځ کې دغه واقعیت دغه کېږي خو په هر صورت بیا هم پرونی ګزارش دا د مونږ سره چې 15 کسان امنیتي نیول شوي دي او 4 کسان پولیسو نیول دي خو زما دا خواهش ده د افغانستان د خلکو په استازیتوب بالخصوص د کابل 8 میلیونو وګړو په استازیتوب باندې چې دې لپاره اشد مجازات جزا ورکړل شي تاسو وګورئ دغه دیارلس پایې چې کله وهل شوي دي د دوه هفتو کې له دې نه زیات هره یوه پایه یو لک ډالر مصرف لري یعنی د دوی تخنیکی ټیم چې کومه سنجش وکړو اعلان یې وکړو چې هره پیاله یو لک ډالر دیارلس پایې دیارلس لکه ډالر یو اشاره درې میلیونه ډالره خو دا خو په مصرف راځي په دې جریان کې د کابل خلک نه تنها د کابل ولایت نه ولایت زموږ تاسو بې برقه شوي دي نه ولایتونه چې په دې کې کابل او لوګار او پکتیا او غزنی او ننګرهار او پروان او کاپیسا او دا ټول شامل دي نه ولایت ته او تر میدان وردګه پورې په مشرانو باندې خو نیوکه شته چې د اقل دغه موضوعات جدي نه نیسي ځکه د مکافات مجازات سیستم دلته وجود نه لري مخکې هم تاسو اشاره وکړه که حداقل دوی مجازات کېدل و یا زر ووهه چې بغیر حاضر لږ پند واخلي نو ولس ته هم ځینې مسؤلیتونه راګرځي حداقل د کلکان په سیمه کې دغه پیښې څو ځلې رامنځته شوې ولس باید څه وکړي دغه واقعي چې کومې دي مشخص په تنه په کلکانو کې نه دي شوي په پروان کې جنګل باغ په نوم یو منطقه ده هلته درې پایې ویل شوي دي بیا همداسې کلکان همداسې ورو ورو نورو ولسوالیو کې میربچو کوتو کلکان همداسې راغله اوس سره کوتل ته دا ډېره یو قوي شبکه ده تاسو ورته صحیح اشاره وکړه دا دولت مسؤلیت او مکلفیت دی مونږ هلته ولسوال لرو هلته مونږ قمندان امنی لرو کشفي او استخباراتي نوره ادارې لرو هلته په هره ولسوالي ځان ته تشکیل لري که د کابل ولایت او که د نور ولایتونو بیا خپلې ولسوالیانې دي هغوی ځان ته تشکیلات لري دا د هغوی وظیفه ده یو بل ګورئ ښه که کابل کې یو جرم کېږي مونږ زیات هغه نه کوو په حکومت باندې ځکه کابل یو داسې ښار ده چې زه ورته وړوکی افغانستان وایم او د څلورش ولایتو نه ټول خلک دلته راغلي یا لږ یا ډېر میشت شوي دي که نه نو داسې یو منطقه زه نشم یادولی چې مشخص یو قوم پکې موجود وي ولې دې خواته دا ولسوالۍ کې چې دغه واقعي کېږي دلته زه بیا ګیله لرم د دې خلکو سیمو نه ګیله لرم والي صاحب د کابل ډېر ښه سړی دی ډېر فعاله سړی دی ده نه ګیله کېږي د خلکو ورته وایي چې ته هلته دا ولسوالۍ اوس کلکانو سره کې تنها د کلکان خلک اوسېږي او په یو ولسوالۍ کې په یو کلي کې مونږ تاسو ژوند کړی
الته نو خسړای خراب سړای په اصطلاح مون دا نمونه به نور نه استعمال ورته دا نور نمونه خو پر دا ټول معلوم دي چې د چا زوی دی څوک دی او کوم نه د چا کس دی څوک ورته د چا حمایت لري کنه او څوک ورته مثلا امکانات ورکی هغه پټ نه پات کیږي په هیڅ ولا په هیڅ ولسوالۍ کې ځکه د مغي ولسوالۍ خلک دي یعنی کابل نه څوک نه ځي چې لاړ شي کلاکانه کې امیر بچکوت کې یا په سالان کې یا نور ولسوالۍ کې یو تخریبی عمل وکړي او بل دې دلته راشي نه هماغه د منطقي خلک دي نو زموږ ګیله همدا ده د خلکو نه د ټول د کابل د خلکو ګیله همدا ده چې کته چې کوم ستونزه لري حکومت سره لري نو د حکومت نماینده هلته شته هغوی ته خپله ستونزې وایي که حل نه شو بیا نورې لارې شته اساسي قانون کې تاسو ته نورې لارې ښودل شوي دي چې مظاهره وکړي صلح آمیزه مظاهره وکړي لارې بندې کړي تاسون وکړي نورې لارې شته مګر دا لاره نه ده چې برق پیا ووله دا نو بیخي د موږ تاسې د یو مطلب په حساب د نامردۍ هغه اخرین حد ده چې تاسو دا کار کوئ او تاسو وګورئ چې د دې هغه تاوان چاته رسیږي تاوان عام خلکو ته څه دی په دغه شرایطو کې څه باید وشي بعد اقل حکومت باید څه وکړي په کومه سیمه کې چې دغه ستونزې رامنځته کیږي د برق پایې تخریبیږي پل پل چک له منځه ځي ولس باید څه وکړي زه خوایم چې حکومت خو کور آباد خپل مسؤلیت ادا کړی په دې معنا چې کله پایا منهدمه شوې ده یا لابند راوړلی شوې ده په مغه یو ساعت بعد اجراءات شوي دي خلک تلی دي اته از ما معلومات دادی چې نور ولایتونه هم تخنیکی تیمونه راوغتل شول دا په ورځ من شاید زده صاحب دوی ورغله او 200 او 300 کې نهایت 500 کې خپل برق وصل کړی دی مستقیم برق هم دا وخت چې مونږ او تاسو خبرې کوو کابل در نیم سو کیلو واټ در نیم سو میگا واټ برق ته ضرورت لري یو سل شپته میگا واټ هم دا وخت مونږ برق لرو چې نوبتي شکل باندې د توزیع کیږي ټول کابل ته ولی دوی خپل کار کړی دی حکومت خپل کار کړی ولی حکومت دام نشي کولای چې په زرهاو د برق ستنې دي او دې ته ټول ته یو عسکر ودروي دا ناممکنه ده دلته اوس مسؤلیت بیا مونږ ته راځي مونږ ته د افغانستان خلکو ته خصوصا هغه خلکو ته هغه مناطق ته چې دغه پایې پکې تیرې شوي دي مونږ پرون یو باس کولو خپل مانځ کې دا کوم د جنبش روشنایی چې کوم مظاهره وي هغه وخت کې مونږ مخالفت وکړو د خبر چې باید پای پاغه لاره را نشي مګر نن پرون مونږ په دې باس کولو چې کاش کې دا مخالفت مونږ نه وای کړای نو ځکه چې د خپل هغه تمدن لحاظ مونږ نه ډیر خدي دا کار به نه کوو دا کوم چوز کیږي دا به نه کوو دې ته حاضر شو چې کومه مظاهره چې مونږ کړی پکې اشتراک مو کړی او مخالفت مو کړی او د دې مسلې هغه باید مونږ نه وای کړی صرف همدې په خاطر چې دغه پای نو اوس هم زموږ د خلکو نه بالخصوص د کابل د شمالي خلکو نه چې ډیر ښه خلک دي او میهمان نوازه خلک دي او وطن مین خلک دي او ښه مشران لري هغوی چې په حکومت کې هم شته په سیاست کې هم شته په پارلمان کې هم اکثریت د دوی دي دوی نه مهیله ده او چې دوی د خپل مناطق کې چې کوم خصوصا نه تنها د برق پایو چې څومره نومره عامل منفعه ادارات که هغه مکتب ده که هغه شفاخانه ده که هغه د برق پایه ده که هغه نور پل و پل چک ده سرک ده دا ټول عمل منفعه پروژه دا د شخص ندی دا د رئیس جمهور ندی طالبه یا مخالفه خب طالب خو گرچه اعلان وکړو چې ما دا کار نه ده کړی او زه خپله هم منطقا دا منم چې دا د طالب کار نه ده دا به طالب کار نه وي خب شته نور گروهونه داسې شته چې هغوی غواړي چې حکومت نه یا باجګیري وکړي یا نور خپل اهداف لري چې اهداف ته غواړي ځان غیر مستقیم په شکل باندې ورسوي یا هم ما مخکې ورته اشاره وکړه چې افغانستان نه تنها نظامي جنگ کې درګیر دی او سیاسي جنگ کې درګیر دی بلکې اقتصادي جنگ کې هم درګیر دی زموږ متاسفانه یو تعداد ګاونډیان داسې دي چې نه غواړي چې موږ افغانستان د دوی نه ښه حالاتو کې وي وطن دوست صاحب که دغه وضعیت کنټرول نه شي کومې خواته ځو زه ډاډه یم په راتلونکو دوه اونیو کې به کوم نوبتي برېښنا چې لرو دا به هم نه وي نو شپه به هم تکه تیاره تېرېږي نه ناامیده به نه اوسېږو انشاءالله زه چې کوم اطلاعات لرم هغه ډېر ښه دي هغه په دې معنی چې ورځ په ورځ به انشاءالله حالات ښه شي اوس دغه اوس هم موږ روان یو د پروګرام نه چې خلاص شو لس بجې د کابل د څوارلسو ولسوالیو ټولو په مجموع کې خصوصا د شمالي د ډنډ د ولسوالۍ مشران او ولسوال صاحبان او دا ټول راغوښتل شوي دي د کابل ولي اولته عید برنامه هم ده او همده موضوع او اجنډا همدغه ده نو کېدای شي موږ هم پکې اشتراک کوو و روان یم دا د خپل پیام د کابل د خلکو پیام به ورته ورسوو او حکومت دې باره کې یو جدي توجه کړی ده انشاءالله چې دا ستونزه به حل شي سازه صاحب ډېره زیاته مننه
تاسو نه مننه خبرونه ترغلی پته براس منیک مرغه دوستانو تاسو نه مننه چې تر دې د معلومات سره به نننه خبرونه په همدې ځای پای تر رسیدي خو کبرخنا مو نه لرله یا هم مصروف وای نو تاسو کبل شي د خبرونه تکرار د شپې 12 بجه وګورئ د خبرونه فیسبوک باندې هم تاسو په خدمت کې ده د ورځې په لړ کې د همکارانو لخوا د خبرونه بیل بیل برخې فیسبوک ته هم پورته کیږي نظریات نیوکه وړاندیزونه مو د سر په سترګو منو پاتې ورځ مو نیکمرغه هر چیرته چې استای په ځانم پام کوي خوشاله اوسئ خدای پامان لاله دلمو مننه.